د لوی سپیشلی خدای په نامه ګران ماشومان السلام علیکم ورحمت الله ډیر خوشاله یم چې نن می تاسو ته یو بزره پوری کیسې راوړی ده زموږ د نننۍ کیسې عنوان د شاتو مچۍ او فیل ده دا کتاب سیلیا بولام لیکلی ده او محمد بشیر غفارزی د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده شګولالیو راځي چې کیسه واورو د شاتو وړې مچۍ وویل ما لاړه وړکه کړې ده زه خپل کور نشم پیدا کولی ښاغلیه فیله مهرباني وکړه آیا ته ما سره مرسته کولی شي فیل پوښتنه وکړه آیا دا ځاله ستا کور دی د شاتو وړې مچۍ په ژړا وویل آه نه دا د مرغۍ کور دی فیل پوښتنه وکړه آیا دا غار ستا کور دی آه نه دا د آسمان سکالۍ کور دی ای وړې مچۍ آیا دا د مچیو ځاله ستا کور دی وړې مچۍ په خوشي سره وویل هو دا زما کور دی ښاغلیه فیله مننه له ما سره دې مرسته وکړه دا زما کور دی پای شګرانو کوچنیانو خدای دې وکړي چې دا لنډې قصې مو د خوشي وړ ګرځېدلې وي موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولئ واورئ او ډاونلوډ وکړئ تر بله ورځ او یوې بلې کیسې د خدای په امان.